For more video, do subscribe Khan Tutorials. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د نهم کلاس میتھمیټکس دی مونږه یونټ نمبر 1 میټریسز شروع کړو او نن زمونږه څلورمه ویډیو ده. نن به مونږ ان شاء الله تعالی په ایکسرسایز 1.3 کې یو څو کوېسچنې حل کوو، خو د هغې نه مخکې لږ تیوري سټډي کوو چې تیوري کې څه دي. ټیک ده. ایډیشن اینډ سبټریکشن آف میټریسز. په نننۍ ویډیو کې به مونږ نن دا زده کوو چې کم میټریسز چې دي هغه مونږه جمع کولی شو او کم میټریسز چې دي هغه مونږ د یو بل نه منفي کولی شو. د میټریکس د جمع کولو یا د سبټریکټ کولو دپاره صرف یو شرط دی او هغه شرط دا دی چې کم میټریسز مونږ د یو بل سره جمع کوو یا د یو بل نه منفي کوو هغه په سیم آرډر کې پکار دي. Let we have two given matrices. For example زموږ سره دوه matrices دي. These two matrices may be added or subtracted. دا دواړه matrices چې دا مونږ جمع کولی شو او د یو بل نه منفي کولی شو. F and only F they have the same order. کو پرس کړه دی order same وي. ټیک ده. For example زما سره دلته یو matrix A دی، دلته یو matrix B دی. دې کې هم دوه روګانې او دوه کالمونه دي او په دې کې هم دوه روګانې دوه کالمونه دي. نو د دې دواړو order same دی. دا دواړه matrices مونږ د یو بل نه منفي کولی شو او جمع کولی شو. ټیک ده. تاسو په دې دویم کوېسچن کې وګورئ. په دې کې زموږ سره دا اولنی چې کوم میټریکس دی دا 2 × 3 دی. په دې کې دوه روګانې دي او درې پکې کالمونه دي. او د بل میټریکس ته وګورئ نو په دې کې درې روګانې او درې کالمونه دي. دا دواړه مونږ د یو بل سره نه جمع کولی شو نه د یو بل نه سبټریکټ کولی شو ځکه چې د آرډر سیم نه دی. نو د ایډیشن اینډ سبټریکشن آف میټریسز دپاره یو شرط دی، هغه دا دی چې دا دواړه میټریسز په سیم آرډر کې وي. دغه شانتې په دې کې زموږ سره یو بل ټاپک دی ملټیپلیکیشن اف ا میټریکس بای ا ریل نمبر. یو ریل نمبر چې دی دا مونږ د یو میټریکس سره ملټیپلای کولی شو. فار ایگزامپل دلته مونږ له یو میټریکس راکړی دی او د دې سره دا 2 یو ریل نمبر دی دا یې ملټیپلای کړی دی. نو دا 2 چې دی دا به د دې میټریکس د هر یو الیمنټ سره ضرب خوري. دې ته ملټیپلیکیشن اف ا میټریکس بای ا ریل نمبر وایي. ټیک ده. بیا موږ له یو دوه لاګانې راکړي دي، یو دی کموټیټیو لا او بل دی اسوسیټیو لا انډر ایډیشن. کموټیټیو لا انډر ایډیشن او اسوسیټیو لا انډر ایډیشن. کموټیټیو لا انډر ایډیشن کې زموږ سره دوه میټریسز وي، یو A وي یو B وي. که موږ د A میټریکس د B سره جمع کو یا د B د A سره جمع کو نو دا لیفت هینډ سایډ چې دا به همیشه دپاره برابر وي د رایټ هینډ سایډ. ټیک شو. دا زموږ سره کموټیټیو لا شوه. په کموټیټیو لا کې زموږ سره دوه میټریسز د یو بل سره جمع کوو. بیا زموږ سره اسوسیټیو لا انډر ایډیشن دی. اسوسیټیو لا کې زموږ سره درې میټریسز یو A دی یو B دی یو C دی. په دې کې به مونږ د یو سایډ ته اول B او C میټریکس جمع کوو، بیا به ورسره A میټریکس جمع کوو او د بل سایډ ته به پیله A او B جمع کوو بیا به ورسره C جمع کوو. نو د دواړو سایډونو دا جواب چې دی دا به زموږ سره یو شانتې راځي. دلته په دې اګزامپل کې هم بیا کړی دی. ټیک ده. بیا زموږ سره بل ټاپک دی ایډیټیو آیډنټیټي آف میټریسز. د یو میټریس ایډیټیو آیډنټیټي څه دی؟ تاسو به ګوره په نمبرز کې ایډیټیو آیډنټیټي نمبر کړي، په نمبرز کې به هم ایډیټیو آیډنټیټي نمبر کړي او هغه زموږ سره دی 0. دا 0 یو داسې نمبر دی که نه چې د دې سره مونږ کم انسم جمع کوو نو دوباره ته یقین سره راځي. که زه ورسره 5 جمع کم نو 5 ته راځي، که زه ورسره 10 جمع کوم نو زموږ سره 10 راځي. نو دا 0 زموږ سره ایډیټیو آیډنټیټي ده. ایډیټیو آیډنټیټي مطلب دا دی چې دا یو داسې نمبر دی چې دې سره مونږ کم یو نمبر هم جمع کوو دوباره د حقه نمبر راځي. نو دغه شانتې زموږ سره ایډیټیو آیډنټیټي او میټریسز هم شته. زموږ سره ایډیټیو آیډنټیټي میټریس چې دی دا د هر یو میټریکس دپاره زموږ سره شته. لکه فار ایگزامپل زموږ سره کو 2 × 2 میټریکس دی نو د هغې دپاره به ایډیټیو آیډنټیټي میټریکس چې دی دا به 2 × 2 میټریکس وي خو پای کې به ټول زیروګان وي. ټیک ده. فار ایگزامپل زما سره دلته یو میټریکس A دی او په هغې کې دی 2 3 4 5. نو د دې ایډیټیو آیډنټیټي میټریکس به کوم یو وي؟ دقه شانتې آرډر والا ټول زیروګان واخلئ. نو دا چې دی
دا د دې لپاره اډیټیو آیډنټي میټرکس دی. مطلب اوس کو زه دا ای میټرکس د دې آی میټرکس سره جمع کوم، د دې نه به دوباره دغه ای میټرکس راځي. اوس دا زموږ سره 2 × 2 میټرکس دی. د دې لپاره اډیټیو آیډنټي میټرکس چې دی هغه هم 2 × 2 دی. بعض ټایم کې به زموږ سره 2 × 1 میټرکس وي، د هغې دپاره به اډیټیو آیډنټي میټرکس چې دی هغه هم 2 × 1 وي. نو چې څنګه آرډر د دې اوریجنل میټرکس دی، نو اډیټیو آیډنټي او میټرکس چې دی د دقې میټرکس په دقې آرډر واله وي. ها بیا زموږ سره دی اډیټیو انورس اف ا میټرکس. اډیټیو انورس اف ا میټرکس تاسو به اډیټیو انورس په نمبرز کې ویلی وي. زموږ سره فار ایگزامپل دا یو 5 دی، د دې مونږه اډیټیو انورس اخلو. نو اډیټیو انورس هغه نمبر دی چې د دې 5 سره زه څه جمع کم چې مونږ سره 0 راشي، نو هغه دی -5. نو په نمبرو کې زموږ سره اډیټیو انورس هغه نمبر وي چې هغه صرف په ساین کې مختلف وي. لکه دا جمع 5 دی، د دې اډیټیو انورس په -5 وي. فار ایگزامپل زموږ سره -10 دی، د دې اډیټیو انورس چې دی هغه به +10 وي. نو اډیټیو انورس دی ته وایي چې د هغې صرف په ساین کې ډیفرنس وي هغه نمبر. دغه شان دی په میټریسز کې هم اډیټیو انورس میټرکس هغه میټرکس وي چې د هغې الیمنټ صرف په ساینونو کې د یو بل نه جدا جدا وي. فار ایگزامپل دلته زموږ سره دا کیو میټرکس دی، فار ایگزامپل دلته زموږ سره دا پی میټرکس دی، او دلته زموږ سره دا کیو میټرکس دی. په دې پی میټرکس کې تاسو ګورئ دلته +3 دی، +2 دی او -1 دی. نو په دې کیو میټرکس کې تاسو ګورئ دلته -3 دی، -2 دی او +1 دی. اوس د دویمې رو ته راشئ -2 +4 +6. اوس په دې کیو کې د دویمې رو ته راشئ +2 -4 -6. نو دا دواړه د یو بل اډیټیو انورس دي. مطلب د دې په دې الیمنټ کې صرف د ساین فرق دی، چې دلته جمع دی نو به دلته منفي، چې دلته منفي دی به دلته جمع وي. ها نو داسې دوه میټریسز چې د هغې په الیمنټ کې صرف د ساینونو فرق وي هغې ته به مونږ وایو اډیټیو انورس میټرکس. ټیک شو. بیا زموږ سره دی ایکسرسایز 1.3. په ایکسرسایز 1.3 کې زموږ سره کوېسچن نمبر 1 دی لیټ A and B be 2/3 matrices. زموږ سره دوه میټریسز دي، یو A دی یو B دی، او دا 2/3 میټریسز دي. مطلب دو پکې روګانې دي او درې پکې کالمونه دي. and let C and D be 2 square matrices. او دا C او D زموږ سره سکویر میټریسز دي. ټیک ده، دو پکې روګانې دي او دو پکې کالمونه دي. which of the following matrix operation are defined. په دې کې د کومو میټریسز اپریشن چې دا کیدی شي for those which are defined، د کومو چې اپریشن کیدی شي جمع کیدی شي یا منفي کیدی شي د یو بل نه. give the dimension of the resultant matrix. نو د هغې resultant matrix چې دی د هغې ډایمنشن مونږ ته وښایي. مطلب ریزلټ یې وباسئ او هغې بیا ډایمنشن څه دی، مطلب د هغې اډر څه دی دا یې مونږ ته وښایي. نو راځئ چې دا کوېسچن حل کړو. دا زموږ سره کوېسچن نمبر 1 دی. دا هم زموږ سره 2 × 3 میټرکس دی، 2/3. دا زموږ سره 2/3 میټرکس دی. دا زموږ سره 2 × 2 دی، او دا هم زموږ سره 2 × 2 دی. اولنی نمبر کوېسچن کې راته دا خبره کوي چې تاسو A او B میټرکس دا جمع کوئ. نو موږ به ځان ته کوېسچن ولیکو A + B. د A په ځای کې به A میټرکس ولیکئ 1 2 3 5 2 1. بیا دلته جمع ده نو دلته هم تاسو جمع ولیکئ، او د B په ځای کې به B میټرکس ولیکئ 4 2 6 3 2 1. ټیک ده، چونکې دا دواړه سیم آرډر والا میټریسز دي، په دې وجه باندې دا دواړه جمع کیدی شي. ها نو موږ به کرسپانډینګ الیمنټ د یو بل سره جمع کوو. کرسپانډینګ الیمنټ مې د مخکې ویډیوګانو کې کړي دي، هلته یې وګورئ. ها دا 1 او دا 4 دا په سیم پوزیشن باندې دي، موږ به دا دواړه جمع کوو 1 + 4. بیا دا 2 او 2 په سیم پوزیشن باندې دي، دا دواړه کرسپانډینګ الیمنټ دي 2 + 2. بیا دا 3 او 6 3 + 6. بیا 5 + 3 5 + 3. بیا 2 + 2 2 + 2. بیا 1 + 1. دا زموږ سره کرسپانډینګ الیمنټ دي، او دا مونږ په ایډیشن کې ولیکل. اوس به یې مونږ ایډ کو، جمع به یې کو. ها دې نه راځي 5، دې نه راځي 4، دې نه راځي 9 8 4 2. دا زموږ سره د A + B انسر راغی. دا زموږ سره A او B میټرکس جمع شو، او د دې ډایمنشن هم 2 × 3 دی. په دې کې دوه روګانې دي او درې پکې کالمونه دي. اوس د بل کوېسچن ته تاسو وګورئ.
Question number 2, B plus D. نو تاسو به د B په ځای B میټرکس ولیکئ. 4 2 6 3 2 1 او د جمع په ځای به جمع ولیکئ او د D په ځای به D میټرکس ولیکئ. 9 8 او 4 او 2. ټیک ده. دا زما سره B میټرکس دی او دا زما سره D میټرکس دی. چونکې د دې آرډر سیم نه دی. دا 2/3 میټرکس دی او دا 2x2 میټرکس دی. نو دې دواړو ایډیشن پاسیبل نه دی. ها کله چې زموږ سره دوه داسې قسمه میټرکس راشي چې د هغې آرډر سیم نه وي نو د هغې ایډیشن به پاسیبل نه وي. ها ایډیشن نټ پاسیبل. ټیک ده. دا شان تاسو دا د نور دغه هم کولی شئ، میټریسز هم کولی شئ چې کومې دلته درکړی دی 3a minus 2c. نو دا 3 به پیله د A میټرکس سره ملټیپلای کوي، دا 2 به د C میټرکس سره ملټیپلای کوي. بیا به وګورئ که پرس که دا سیم آرډر والو نو د A نه به C منفي کوي او که پرس که د آرډر ډفرنټ و نو بیا به نه کېږي. سی ده. دغه شانتې تاسو د 4 نمبر کوېسچن ته وګورئ. دا 7 به پیله د C میټرکس سره ملټیپلای کوي او دا 2 به پیله د D میټرکس سره ملټیپلای کوي. بیا تاسو وګورئ چې آیا دا C او D چې دا سیم آرډر والا دي. که پرس که سیم آرډر والو نو د یو بل سره به جمع کېږي او که سیم آرډر والا نه نو بیا به د یو بل سره نشي جمع کېدی. هم زموږ سره کوېسچن نمبر 2 دی. ملټیپلای د فالوینګ میټریسز بای د ریل نمبرز ایز انډیکیټډ. چې کوم نمبر یې ورسره خواته لیکلی دی د دغې سره یې ملټیپلای کوي. نو کوېسچن نمبر 2 زموږ سره میټریکس A دی 1 2 او 3 او دې سره ملټیپلای کوي 2. موږ به ترې 2 مخکې ولیکو او بیا به میټریکس ولیکو 1 2 او 3. کله چې موږ د یو میټریکس سره ریل نمبر ملټیپلای کوو نو دا ریل نمبر چې دا به د دې ټولو ایلیمنټ سره په ملټیپلیکیشن کې موږ ولیکو. ها 1 cross 2 2 cross 2 او 3 cross 2. دا چې کوم نمبر ریل نمبر هغه هم د دې میټریکس د هر یو ایلیمنټ سره په ملټیپلیکیشن کې ولیکو. اوس به موږ جواب راوباسو. 1 2s are 2 2 2s are 4 3 2s are 6. دا زموږ سره انسر راغی. دغه شانتې زموږ سره دا بل کوېسچن دی. B میټریکس دی، پای کې دی A B C D E F. وی دا ملټیپلای کوي د P سره. ټیک ده. دا P راواخلی او د دې میټریکس سره یې ملټیپلای کوي. نو بس سمپل به دا P موږ د دغې سره په ضرب کې ولیکو A B C D E F. اوس به موږ دا P د دې ټول ایلیمنټ سره په ضرب کې ولیکو، ملټیپلیکیشن کې به ولیکو. هم نو P ملټیپلای بای A P ملټیپلای بای B P ملټیپلای بای C P ملټیپلای بای D P ملټیپلای بای E P ملټیپلای بای F. او تاسو ډایرکټ د دې سټپ نه علاوه تاسو ډایرکټ دا سټپ هم کولی شئ. PA ولیکئ PB PC PD PE او PF. ټیک شو. دا زموږ سره انسر راغی. بیا زموږ سره کوېسچن نمبر 3 دی. فایند ا میټریکس X. د دې X میټریکس ویلیو معلوم کړئ such that 4X is equal to د دې میټریکس برابر دی. په کوېسچن نمبر 3 کې دوی موږ ته دا خبره کوي چې تاسو د X میټریکس ویلیو فایند آوټ کړئ. موږ له راکړی دی 4X is equal to او بیا 1 2 1 4 2 3 minus 1 9 7 دا یو میټریکس دی. ټیک ده. نو چې کله زه د X دا ویلیو فایند آوټ کوم نو دواړو سایډونو ته به 4 ډیوایډ کوم. نو زه به دې سایډ ته هم 4 ډیوایډ کوم او دې سایډ ته به هم 4 ډیوایډ کوم. د دې طرف نه به دا 4 ختم شي نو صرف X پاتې شو. ټیک ده. اوس چونکې دا میټریکس د دې 4 سره په ډیویژن کې دی نو دا دې میټریکس دا څونه ایلیمنټس چې دي دا به موږ په دې 4 باندې ډیوایډ کوو. ها ځکه چې دا میټریکس چې دی دا ډیوایډ شوی دی په 4 باندې. نو دې مطلب دا دی چې د دې دا هر یو ایلیمنټ چې دا به موږ په 4 باندې ډیوایډ کوو. -1/4 9/4
او 7/4. اوس چې په دې کې کم مختصر کیږي یعنی کم د یو بل سره کټ کیږي هغه کټ کې او نور په خپل ځای باندې پرېږدی ها. نو 1/4 چې دا خو نه کټ کیږي. اوس دا 2/4 چې دا کټ کیږي 2 1s are 2 او 2 2s are 4. د دې نه راځي 1/2. دا 1/4 په خپل ځای باندې ولیکئ. بیا دا دواړه 4 د 4 سره ختمیږي دلته 1 راځي. دلته به 1 راشي. 2 1s are 2 2 2s are 4. دلته راځي 1/2. دا 3/4 چې دا د یو بل سره نه کټ کیږي. -1/4 هم د یو بل سره نه کټ کیږي. 9/4 هم د یو بل سره نه کټ کیږي او 7/4 هم د یو بل سره نه کټ کیږي. نو دا زموږ سره د ایکس میټرکس ویلیو رااله. بیا زموږ سره کوېسچن نمبر 4 دی. په هغې کې موږ له دوه میټریسز راکړي دي، یو A دی یو B دی او دا دواړه 3x2 میټریکس دي. په دې کې هم 3 روګانې او 2 کالمونه دي او په دې کې هم 3 روګانې 2 کالمونه دي. وی تاسو 3A - B دا ایکویشن فایند آوټ کړئ. کوېسچن نمبر 4 کې زموږ سره دوه میټریسز دي. دواړه میټریسز 3/2 دي. 3 پکې روګانې دي 2 پکې کالمونه دي. په دې کې هم 3 روګانې او 2 کالمونه دي. وی تاسو دا ایکویشن فایند آوټ کړئ 3A - B. نو زه به ځان ته پیله دا ایکویشن ولیکم 3A - B. 3 به په خپل ځای راشي او د A په ځای کې به A میټریکس راشي. ها 1 2 3 4 5 6. بیا دلته ماینس دی او د B په ځای به B میټریکس ولیکو -3 -2 1 -5 4 او 3. پیله به زه د میټریکس A له په دې 3 کې ضرب ورکم. د دې د هر یو الیمنټ چې دا به مونږه د 3 سره ملټیپلای کو. 3 1s are 3 3 2s are 6 3 3s are 9 3 4s are 12 3 5s are 15 3 6s are 18. ماینس په خپل ځای او B میټریکس هم په خپل ځای. -3 -2 1 -5 4 او 3. اوس دا دواړه میټریسز د یو بل نه منفي کیدی شي ځکه چې د دواړو آرډر سیم دی. نو موږ به اوس دا په سبټریکشن کې ولیکو. ها دلته ولیکئ 3 بیا دا ماینس دی او دلته زموږ سره دی -3. بیا دلته ولیکئ 6 بیا دا ماینس او بیا -2. دلته زموږ سره دا دی 9 دی بیا ماینس ولیکئ او دلته دی 1. بیا دلته ولیکئ 12 بیا ماینس دی انټو -5. بیا دلته زموږ سره 15 دی بیا ماینس او دا زموږ سره دی 4. دلته زموږ سره 18 دی بیا ماینس او بیا 3. ټیک ده. اول به مونږ د دې بریکټونو نه دا کم نمبر چې دی دا نیګیټیو نمبر دا به د ماینس سره ملټیپلای کو. دا به بهر ته روباسو. ها نو 3 په خپل ځای راغی او دلته ماینس دی او دا ماینس دی. نو ماینس او ماینس چې دی دا پلس کیږي. دا به زموږ سره شي +3. دا 6 په خپل ځای باندې ولیکئ او ماینس او ماینس چې د یو بل سره ملټیپلای شي دا به شي +2. دا 9 - 1 چې دی د دې نه به راشي 8. دا 12 په خپل ځای باندې ولیکئ او دا ماینس او ماینس چې د یو بل سره ملټیپلای شي د دې نه به راځي +5. د 15 نه چې 4 لاړ شي د دې نه راځي 11 او د 18 نه چې موږ 3 ماینس کو د دې نه راځي 15. 3 او 3 چې موږ جمع کو د دې نه راځي 6 8 6 او 2 چې کله موږ جمع کو د دې نه راځي 8. دا 8 په خپل ځای او 12 او 5 چې موږ جمع کو د دې نه راځي 17 11 په خپل ځای او دا 15 هم په خپل ځای. نو دا زموږ سره 3A - B ایکویشن راغی. ټیک ده. بس د نن لپاره زه همدا کار پوره دی. انشاءالله دا باقي اکسرسایز چې دا په بله ویډیو کې شي. امید لرم چې تاسو به د دې نه څه زده کړي وي. د دغه شانتې ویډیو د کتو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو مو خوښه شوي وي نو لایک یې کړئ. د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او باد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.